ننمویم زماد شیخ قاتل ریاست ده، زماد شیخ قاتل حکومت ده، زماد شیخ قاتل حکومت اداری دی. مال آیا قاتل آگے کہ قاتل نہ کرے زماد شیخ ده قتل دارو پتا سبحان الله انشاءاللہ. یون دبرتنا یوی نمیوتا بلوی نظما پیگی ریاست تمام دا امتحان مزید ماخرا ددی قوم ددی امتحان صبر متماما قدا قوم دا صبر پیمانا لبرشوا دا بار بچی ددی قوم بدی چوکی خبل سحق